خارجين أفكار الحمد لله ملك سيد شوية دادو ملكان بكل سوى در اشعب غريب سر اتنبري كي هميشه اكري دي وصم كي بلتا راهلو مانگا و محمد خان ولاري دوار نور دوار كي كاب بخده بشور گرم دي بل زمانگا زنانه بي بياني شدي دا لكا مانگا خو لكا اوتا محتاجي شاك سريت چاواش لكا زنانه وكي تسرو بي اغو با فكري مفضرارو كي و امم تمين در مشکل لوي بيشه او خیلی زمان که زنانه کلینی هم او اکثر شرکیتی شیوی با کلینو که دنه با فرده کنه امید که در با شیو مونگه در سرو بکنه او او در کور در در با مکنه مانتایم که دارت خبرو که زه دین نوران دیشی ملک بیدلہ سیم رو والا مغوی در پدیشیر بانده دعوت برکوم چ پخپن یولو قدمونو ورتمر ادرما پخپن یولو قدمونو ورتمر ادرما داړه راجا د پخوانې د پښتنو ډیره ده ملک بدلا خان چې فهم چې د خپل خیال په ځای ماشاءالله اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه د دې مشر مولوی صاحب مونږ لا کدا خو د مونږ غوان دی ورو وجیره محمد خان د امر او اړه کښرم دی ووټ پچاله ورکو وخیر به نور بچاله ورکو اون دوی له ورکو دی د مون باندې هفته د دې په مخ کې د مون په دوی ها د مون د سومره ورو ولې چې را سومره غوانډم دی د دې علاقې د شورګری د ما چې سومره وس کیږي ان شاء الله زبر دوی سره برپور په هر شي کې ولاړ ما ان شاء الله ولا ورته چې هر شي کې ولاړ نه ولا ورته نره تکبیر الله اکبر سمیت اول ما اسلام زنده باد ما دا ورشاته زنده باد محمد احمد خان زنده باد ملک ان شاء الله خبر پور تاور سره با لکه تاول بي سره د مونږ دي خبر ورولي او ورته مله مخکې مور کړي اوس به مول ورکو او ان شاء الله کامیابو به ان شاء الله الله به کامیابې مونږ ته خير کا خير ان شاء الله جی په خبرو تاسو کومه ویلې چې ولس چې باندې بدرو نه کوي اوس شي او دا خاص دا کچک خبره ترې دي دا چې دا څوک باندې تړلی و دغه ته خالي وای ورو دی ګیو لس جپان نه دی ما ته پاتره دا لیو پاتا ولا لري لیو دا نه چې لګه خوا دې خوا ان شاء الله دا موږ سره خبر پور دا دا ها او ضرور ولې دا ګوان دا بازار خبر دا محمد خان پاتې نه ده ته یو شی زو وایو چې بیا به وکی ټول نه نه ته چې یو موږ هم تاسو پرې کوو مخه خیره دې ته مسویانه به کار وکنه الحمدلله مونږ او د مای کرام طلبا عزام عام پښتانه مسلمانان مونږ چا ته سر نه کته دي وي مات پشي ټوټي بشي پسرو وینو لطپت پشي مات پشي ټوټي بشي پسرو وینو لطپت پشي ټیټ پچا ته نشي حاصل چې ایمان پکې د اشنغر پخر ینګ نوجوان قیادت محمد احمد خان تصواس کوم جویرا شتا ته مخاطب شي بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین زماږی یو زکوندو مشرانو امزورو کشرانو تاسو ټول ډېر زیات مشکور یم زه سې تور باندې زه په ملک وبې دلا سه او زمونږه مشران چې دلته موجود دي د دې د ملکان دي او د دې ملکان د ملک سه دي او د خاندان دي د دې ډېر زیات مشکور یم عزتمندو نن موږ ستاسو کلي ته ستاسو د علاقې ته ستاسو د نجرې ته په جرګه راغلو دا د پښتنو جرګه ده او رهنمایي د دې جرګې دا مولانا ګورشاه صاحب کوي او مولانا پیر مدثر صاحب کوي زمونږ علما کرام د دې جرګې رهنمایي کې موږ ټول سره راغلي یو تاسو ته تاسو په دې د الیکشن دی په 8 فروری مولانا ګورشاه صاحب د 25 نه ولاړ دی کتاب نه خروزه چې کې پنسر څنګه ولاړ دی کتاب نه خا عزتمند صرف دو خبرې کول غواړم مونږ په دې نیت میدان ته راوتی یو چې د دې علاقې خدمت ان شاء الله د خیر ښېګړې کارونه وکړو په علاقې باندې مونږه جرګې روغې سولې وکړو ان شاء الله او ستاسو په علاقې ډېرې مسلې دي مونږ ته پته چې په دې ځای څه مسایل دي ان شاء الله که هغه هر قسمه مسله ده ترقیاتي کارونه دي یا د بجلۍ مسلې دي یا د سویګیس دي دا مسلې به هم حل کړو ان شاء الله تعالی او زمونږ دا سیاست
دا د عزت سیاست ته دا د ورولۍ سیاست ته دا د مینې سیاست ته او دا د خدمت سیاست ته ان شاء الله تعالی او کو الله پاک موږ کامیابی راکړه تاسو وګورئ تاسو ته فرق هم پته لګي موږ به ان شاء الله تعالی چې څه چې کوم ممبرانو د پنځل لس کالو نه تاسو مایوس کړی ستاسو علاقې له کارونه نه دي کړی ان شاء الله هغه کمی به موږ پوره کوو او د هغې نه زیات کار کوو ان شاء الله تعالی تاسو سره به پر ورولۍ کې کلک ولاړ یو پر ورولۍ هم پوهېږو په خدمت هم پوهېږو ان شاء الله زه د ټولو یو ځل بیا ډېر مشکور یم د ملک صاحب دي او ټولو ته دا یو درخواست دی چې لږې ورځې پاتې دي تاسو په خپل کندي کې لږ وګرځئ لږه وینا وکړئ چې ان شاء الله دې ځل موږ کتاب کامیاب کړو په قومي اسمبلی او په صوبه اسمبلی زمونږ دا جرګه منظوره ده ډېره مهرباني ډېره بس اخر اخو یو دوا پاتې ده ایشان کریمی مجھے مایوس نہ کرنا تقدیر بدلتی ہے دعاؤں کی اثر سے مطمئن سے بدعاؤں کی اوکے بیا بچے کم کسان راغلی پر مالیا بچے اللہ پاک تمنگا نبی قبول کو اللہ